بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله دویم سیریز شروع کوو د فنکشن ان فارمولاز چې هغه د موږ سره ټیکس فنکشنز. نن به انشاءالله ټیکس فنکشنز نمبر 1 نه به سټارټ کړو تر 10 پورې فل به انشاءالله وایو. که بیا هم له موږ څخه څه ټریک پکې پاتې شو تاسې راته په کمنټ باکس کې هم لیکلی شئ او تاسو ملګرو کوشش کوئ چې موږ څومره په تکلیف سره تاسو ته ویډیوز کریټ کوو ویډیو درته جوړو نو تاسو د لایک بټن ضرور پریس کوئ. راځئ چې دا وګورو. دویم سیریز موږ سره هغه ټیکسټ فنکشنز دی. ټیکس فنکشن کې موږ سره اول فنکشن اپر فنکشن دی. اپر فنکشن موږ ته ټیکس یا کریکټرز هغه راته اپر کیس ته چینج کوي خو په دې کې سپیشل کریکټرز یا نمبرز هغې باندې افیکټډ نه غورځېږي هغه نه افیکټ کېږي. دویم نمبر فنکشن موږ سره هغه پروپر فنکشن ده. پروپر فنکشن موږ ته په یو سیل کې چې کوم معلومات وي هغه معلومات موږ ته پروپر کیس ته چینج کوي یعنی فرست کریکټر به غټ وي نور به راته واړه وي. لوور فنکشن موږ ته هغه ټیکس یا هغه کوم کریکټرز چې کوم په دې کې موجود په دغه سیل کې کوم ټیکس پکې موجود دی هغه موږ ته لوور کیس ته چینج کوي. که هغه ټیکس اپر کیس کې وي یا پروپر کیس کې وي هغه موږ ته لوور کیس ته چینج کوي او لوور شکل ته راته چینج کوي. رایټ فنکشن موږ ته د یو سیل څخه معلومات راخلي خو د رایټ سایډ څخه چې څومره ستاسو لګیږي او څومره تاسو ورته هغه عادت ولیکو. لیفت فنکشن موږ ته د یو سیل څخه لیفت کریکټرز راترلي چې څومره تاسو غواړئ. میډ فنکشن موږ ته د یو سیل څخه کریکټرز راترلي څومره چې تاسو غواړئ. کوډ فنکشن موږ ته د یو ټیکسټ یا د یو الفابیت کوډ موږ ته ښیي. کریکټر فنکشن موږ ته د یو نمبر کریکټر ښیي. ریپلیس فنکشن موږ ته یو ټیکس ریپلیس کوي که تاسو یو حرف ریپلیس کول غواړئ یا یو ورډ. سبسټیټیوټ فنکشن دا هم ریپلیسینګ دپاره استعمالیږي. سبسټیټیوټ په ترو باندې موږ کولی شو چې یو ټیکس ریپلیس کړو خو په دې او ریپلیس کې فرق دا دی چې ریپلیس کې به تاسو د عادت لیکئ چې 5 نمبر کریکټر نه واله تر 10 پورې دې پر ځای راته دغه یو کریکټر راوله یا دغه ورډ راته راوله او سبسټیټیوټ کې به تاسو د پوره مکمل هغه ورډ لیکئ نو دواړه کې به تاسو ته معلومات کیږي چې کوم یو ګټور دی. راځئ چې پریکټیکلی وګورو. پلیز ایکول ټو لیکم اپر. زه کولی شم چې فنکشن ته په څو طریقو سره راشم. دلته راځم فارمولا سټیپ ته. دې کې موږ سره ټیکس فنکشن ده. ټیکس فنکشن کې موږ سره اول خو باد ده که نه خو ما تاسو ته اول د اپر نه سټارټ واخیسته. اپر موږ سره په دې ځای کې موجود دی. بیا چې د همدې سره تړلی فنکشن دی هغه لوور دی او پروپر دی. صحیح ده. همدغه شان دغه ټولې فنکشنې ما درته پکې کړي دي نو انشاءالله یو فنکشن به هم پاتې نه وي. نو موږ کولی شو چې له دې څخه هم اپر فنکشن ته لاسرسی ولرو. لایک فار ایگزامپل زه ورباندې کلیک کوم زه ورته فار ایگزامپل دغه راته راکړه نو تاسو وګورئ دا به ماته دې ته چینج کړي. که زه ورته فار ایگزامپل دا راته راکړه یا دا راته راکړه یا دا راته راکړه نو ماته به دغه کیس اپر کیس ته چینج کېږي. بس ما دا ورته انتخاب کو اوکې مې کلیک کو او دا کنټرول ډي. زه ورته چې بلې طریقې باندې ما دغه فنکشن ته بوځه. ډېر اسانه او ډېر ایزي. هوم ته راځم اټو سم دې کې مور فنکشن او دې کې اپر ورته لیکم ګو او دا اوکې نو دا ورته انتخابوم اوکې ډیلر نه هم راتلی شم یا سیمپل افیکس باندې کلیک کا او اپر ورته ولیکه ګو دا اوکې دې ځای نه هم راتلی شم یا د کیبورډ شارټکټ په ترو باندې هم راتلی شي. شیفټ F3 دلته اپر ورته ولیکه ګو یس انټر او دیس ون اوکې همدا شان کنټرول پلس ډي. دا ما سره دا طریقه. بل خبره موږ سره د پروپر کیس ده. د ایکول پروپر ورته لیکم صحیح شوه PROPER پروپر او دا یو دا مې انټر پریس کو دې کې به ماته څه چل کېږي هلته زه راځم او دلته از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل اپر ورته لیکم او دا مې ورته انتخاب کو نو ګوره چې دې کوم سپیشل کریکټرز دي یا نمبرز دي هغې باندې افیکټ نه غورځېږي ځکه چې په هغه کې کیپیټل نه وي. د از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل پروپر او دا یو انټر نو ګوره دې راته پروپر ته چینج کړه. زه دلته لیکم فار ایگزامپل علي خان. فار ایگزامپل دا مې ولیکي چې علي خان نو ګوره یا فار ایگزامپل لیکم چې ذبیح الله دې ماته هم پروپر ته چینج کړه. دې کې فرست کریکټر غټ دې کې هم فرست کریکټر غټ. همدغه شان به لوور ته راځم زه از ایکول ټو لوور ورته لیکم دیس ون انټر او کنټرول ډي به از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل لوور دا مې ورته انتخاب کړه دا ماته
دې شکل ته چینج شو، خو په نمبر او سپیشل کریکټرز کې تغییر پکې رانغی. زه از ایکول ټو رایټ لیکم فار ایگزامپل ته چې ماته رایټ راکړه، د دې څخه انټر مې پریس کړ، هیڅ مې هم ورته ونه لیکه، بس کنټرول ډي چې کوم رایټ ته کریکټرز هغه ماته راکړو. یا زه ورته لیکم چې فار ایگزامپل 2 دانې مې پکار دي، 3 مې پکار دي، 4 مې پکار دي. زه از ایکول ټو رایټ ورته لیکم، دا مې ورته فار ایگزامپل انتخاب کوم، کومه. یا ساتي ملګرو چې کوم دغه شان بریس راغلی وي، دې مطلب دا چې دا آپشنل دی، که ضرورت مو پیښیږي ورته ولیکئ او که ضرورت مو نه پیښیږي مې ورته ورکوئ. زه ورته چې فار ایگزامپل 4 کریکټرې زما پکار دي یا مې 15 دانې پکار دي، بس 15 مې ورته ولیکه، بریکټ بند، ماته دا راته راکړه. تر راځم فار ایگزامپل کنټرول ډي، ماته هر یو نه 15 کریکټر راته راکړه. دې کې 15 راغله، دې کې 4 کریکټرز دي، یو پکې سپیس دی 15، 4 کریکټر یو سپیس، دې کې هم 3 کریکټر به سپیس به یو کریکټر دې راته رایټ خانه 15 دانې راک. زلته از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل لیفت خانه مې پکار دی 1 دانه، بس اسم ورته مې لیکه او راشه کنټرول ډي او زه از ایکول ټو فار ایگزامپل لیفت ورته لیکم، دا یو بیا ما سره آپشنل دی که نه. زه ورته چې فار ایگزامپل رایټ خانه ماته راکړه 4، بس دلته راوله کنټرول ډي، ماته به هر یو 4 کریکټر به راته راکړي. همدا شان میډ مطلب میډل، زه غواړم چې د میډل څخه ترلاسه کړم، بس کاما سټارټ نم مطلب سټارټ کریکټر، زه ورته 15 نه سټارټ واخله. دې کې دا 3 دانې ایواین شو که نه، یو پکې سپیس شو 4، آی پکې 15 شو، یعنی 15 نه سټارټ واخله. 4 دانې دې پکار دي نم کریکټرز، زه ورته چې فار ایگزامپل 6 دانې مې پکار دي، نو ایز به هم راته راکړي، سپیس به هم راته راکړي، دا به هم راته پوره راکړي، بس بریکټ بند انټر، ماته څه ولیکه ایز دا، بس راشه کنټرول ډي، دغه کې هم راته 6 دانې کریکټر یې راته راکړه. که ستاسو څومره لګي هغومره ورته ورکولی شئ. زه از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل کوډ، زه ورته ماته د دغه ټکس څخه کوډ راته راکړه، هر یو ټکس هغه شاته کوډ لري او هر یو نمبر هغه شاته کریکټر لري. نو دلته بریکټ بندوم، انټر، دی 15 شپېته دی، همدغه شان هر یو به تاسو ته درکړي. تاسو ته وایي چې بل خو خالي دی که نه، ښه دا خو وړوکی ای دی، د بل ته راشم F2 به پریس کړم، ښه دا خو لاندې راغلی دی، بس صحیح شو. ښه کریکټر دې پکار دی، 4 به ورته ولیکئ، نمبر به ورته انتخاب کوئ او همدا شان کنټرول ډي. که زه ورته وایم چې زما ټول کریکټرز پکار دي، صحیح شوه، زه به راشم شیټ 3 ته، هلته به یو ورته ولیکم او دلته راځم سیریز ته 1 نه واله فار ایگزامپل 300 پورې، خو 300 پورې هم کیدای شي، دا څنګه وي دا نوی موجود، صحیح شوه، دا ورته ما ولیکو او دلته از ایکول ټو لیکم 4 کیر نه 4، دلته اوس 4 مطلب ورکوي. 4 مطلب دا دی چې ما ته کریکټر راکړه، زما کریکټر پکار دی، بس انټر او ډبل کلیک، بس دې کې تاسو ګورئ چې هر یو کریکټر تاسو ته درکوي. ګوره دې کې موږ سره غټو ABC نه شروع دي تر زیټه پورې، او بلته موږ سره سپیشل کریکټرز دي، بیا سمال A نه شروع کیږي، همدغه شان تر سمال زیټه پورې، او بیا موږ سره دغه دي، صحیح شوه. نو دا هم تاسو په دې کې زده کړو چې 255 نه زیات په دې کې کریکټرز نشته دی، صحیح ده که نه. دا موږ سره 4 فنکشن. بل موږ سره دی ریپلیس، زه دلته راځم از ایکول ټو لیکم، ریپلیس ورته لیکم، ریپلیس اول ټکس تا کم دی، زه ورته وایم چې اول ټکس زما هغه دا ټکس دی، کاما، زه ورته وایم چې دا ماته ریپلیس کا. سټارټ نمبر ستا کم دی، زه ورته وایم چې ماته دغه 1000 چینج که خان ته، نو زه به دا وشمارم، 15 دا شو او یو سپیس شو 6 او 15 دا شو 11 او یو سپیس شو 12 او H دا 14 شو. زه به ورته وایم چې 14 نه سټارټ واخله، کاما نمبر کریکټرز، څو کریکټرونه ته ختمول غواړې، زه ورته وایم چې 1 2 3 4 5 6 8 کریکټره، بس 8 به ورته ولیکي، کاما نیو ټکس، کوم ټکس ته کنورټ کړي، زه ورته وایم چې فار ایگزامپل جان ته کنورټ کومه، بس ډبل کوټس کې به تاسو دا لیکئ. ښه همیشه به تاسو فنکشن کې ټکس چې کله لیکئ ډبل کوټس کې به لیکئ، نمبر به ډبل کوټس کې نه لیکئ، بس انټر. نو ګوره موږ ته هغه جان ته چینج شو، همدغه شان چې څومره هم تاسو سره وي هغه به تاسو ته جان ته به یې چینج کړي. او یو بله طریقه موږ سره دا ده چې موږ پکې فایند فنکشن استعمال کړو، یعنې فارموله ورڅخه جوړه کړو. فار ایگزامپل موږ سره دې ځای کې جیمیل دی، gmail.com، زه ورته وایم چې زما دغه gmail.com نه دی پکار، سمپل دغه نیم زما ردو پکار دی، بس از ایکول ټو ورته ولیکئ ریپلیس، صحیح شو، اول ټکس تا کم دی، دا ټکس زما اول ټکس دی، کاما به ورته ولیکئ، فایند کا راته په دې کې کوم ټکس فایند کې، زه ورته فار ایگزامپل 8 راته پکې فایند کا،
کوم ټیکس کې او دغه ټیکس کې بس بریکټ بند کړه، کاما ورته ووهه. نم کیریکټرز یعنی نمبر کیریکټرز څومره کیریکټرز ختمول غواړي بس دا وشماره 8 سره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لس کیریکټرونه ختمول غواړم کنه بس لس ورته ولیکم. کاما نیو ټیکس کوم ټیکس سره چینج کول غواړي زه ورته ډبل کوټس یعنی خالی سره بس بریکټ بند کا انټر. نو ګوره موږ ته هغه 8 ورڅخه ختم شو @gmail.com هغه ورڅخه ریموو شو. سبسټیټیوټ هم د ریپلیس لپاره استعمالیږي خو دې او ریپلیس ترمنځ فرق دا دی چې په دې کې ډېر سره خوږی نشته دی. زه از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل سبسټیټیوټ ټیکس زما کم یو دی دا یو دی کاما اول ټیکس دی کم یو دی زه ورته فار ایگزامپل اول ټیکس می دا و نیو ټیکس دی کم دی زه ورته فار ایگزامپل نیو ټیکس می جان دی بس انټر. ډېر اسانه او ډېر ایزي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره ټیکس فنکشن نمبر 1 څخه تر 10 پورې